ده اتلی وزارت مسؤولین وی پتیرو دو کلونو کې د معاملاتو د لارښوونې د خپل سری او غیر قانوني فعالیت د مخنیوي په مخه په پلازمینه او د هیواد په نور ښارونو کې پلټنې او کنټرول ترسره کړي دي. د دغه وزارت د ویان په وینا د اسلامي امارات د واکمنۍ له پیل څخه تر اوسه په کابل کې 2048 د معاملاتو او د لارښوونې دفترونو ته د فعالیت جوازونه ورکړل شوي دي او 1303 یې د سرغړونو له امله بند شوي دي. اوس مهال د هیواد په کچه د معاملاتو د لارښوونې 10 دفترونه د فعالیت د حق درلودونکي دي. د غرض یاد وزارت د دغې مودې په ترڅ کې د معاملاتو د لارښوونې له 3850 دفترونو څخه څارنه او بررسي ترسره کړې او له دغې جملې څخه یې 833 دفترونه د سرغړونو په دلیل تړلي دي. په همدې حال کې د معاملاتو د لارښوونې هغه دفترونه چې په قانوني توګه فعالیت کوي د عدلي وزارت د وروستي اقدام ستاینه کوي. نمایی که غیر قانونی در شهر کابل فعالیت میکنه باید از مقامات ما میخواییم که جلو از اینا گرفته شوه و باعث رکود کارهای دیگران میشه. کسایی که جواز دارن اونا نمیتونه درست فعالیت بکنه به خاطر می کارهای غیر قانونی از اونا و از مقامات میخواییم که جلو از اینا را بگیره. لبل خواه یوش میرخاریان د قانون لمخې د معاملاتو د لارښوونې دفترون ته د جوازونو ویش او څارنه د ټولو خلکو په ګټه ګڼي. امیر راهنمایی که غیر قانونی در شهر کابل فعالیت داره باید دم از یا گرفته شود. دولت باید کار کنه که یارانه مال غیر قانونی کار کنه. باید راهنمایی باشه قانونی باشه مردم که بره از وا خانه میگره جا میگه نه با دولت مشکل جوش نه با مردم هم جنجال جوش شود. اکثر ډیر د سکیسونه او د سی قضیه منګوینو سره د منګام شهریان من وطنوالو کورونه نیولې دي کورونه یا خیس دي بیا ورسته کله هغه کې او جنجال را پکسوي د حال ته ستلې دي نه راهنمایي نسته. د عدلی وزارت د معلوماتو له مخې د معاملاتو د لارښوونې نوې کړنلاره وروستۍ شوې او د هغې په پلي کېدو سره به ټولو غاړو ته ډېرې اسانتیاوې برابرې شي.